د الحشر مبارکه سوره چې د قران عظیم شان نه 50مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 40 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. د همدې الله پاکي بیانوي هر څه چې په اسمانونو او ځمکه کې دي او همغه بر لاسه او د حکمت څښتن دی. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. مغزات دی چې اهل کتاب کافرانو د همدې لومړی غونډې د پاره لخپل کورونو څخه وېستل. ستاسو هیڅ دا ګمان نه و چې هغوی به ووزي او هغوی هم دا ګڼل چې د هغوی کلاوي به هغوی له الله نه وژغوري. خو الله له داسې لوري پر هغو راغی چې هغې خواته د هغوی خیال هم نه و. د هغو په زړونو کې ویره واچوله. نتیجه دا شوه چې هغوی خپله په خپلو لاسونو سره هم خپل کورونه ورانول او د مؤمنانو په لاسونو سره هم ورانول. نو عبرت واخلئ ای د بینا سترګو لرونکو. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. که الله د هغو په حق کې له وطن څخه جلاوالی او فرار نه وای لیکلی نو په همدې دنیا کې به هغو ته عذاب ورکړی او په آخرت کې خو د هغو لپاره د دوزخ عذاب دی. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. دا هر څه لدی عمل وشول چې هغوی له الله او د هغه پیغمبر سره دښمنی وکړه او هر څوک چې له الله سره دښمنی وکړي الله هغه ته په سزا ورکولو کې سخت دی. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. ای مسلمانانو تاسو چې د خرما او کومې ونې غوڅې کړې یا کومې چې مو په خپلو بیخونو ولاړې پرېښودلې دا هر څه د الله په اذن سره وو او الله دغه اجازه د دې لپاره ورکړه تر څو چې فاسقان ذلیل او رسوا کړي. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. او کوم مال چې الله د هغو یعنی بنی نذیر له اختیار نه ویست او د خپل پیغمبر خواته واړو هغه داسې مالونه نه دي چې پر هغو باندې تاسو خپل آسونه او خپل اوخان زغلولي وي بلکې الله تعالی چې پر هر چا باندې وغواړي خپل پیغمبران مسلطوي او الله په هر شي قادر دی. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
الله چې هر څه دغه کلیو د خلکو نه د خپل پیغمبر خواته وګرځوي هغه د الله او پیغمبر او خپلوانو او یتیمانو او مسکینانو او پردیسیانو لپاره دي ترڅو چې هغه یوازې ستاسو د بډایانو ترمنځ لاس په لاس نشي ته چې پیغمبر تاسو ته درکړي هغه واخلي او له څه شي نه چې هغه تاسو منع کړي له هغه نه منع شي له الله نه ویریږي الله سخت سزا ورکوونکی دی للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون همدارنګه هغه مال د هغو غریبو مهاجرینو لپاره دی چې له خپلو کورونو او جایدادونو څخه ویستل شوي دي دوی د الله فضل او د هغه رضا غواړي او د الله او د هغه د پیغمبر نصرت ته ملاتړلي اوسیږي همدغه ریښتوني خلک دي والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون او هغه د هغو خلکو یعنی انصارو لپاره هم دی چې دغه مهاجرینو لپاره تګ نه مخکې ایمان راوړای په دارالهجرت کې استوګنو یعنی د مهاجرو لپاره تګ نه په خوا په مدینه کې اوسېدل او د پیغمبر په پیغام ایمان راوړیو دوی له هغو خلکو سره مینه کوي چې دوی ته هجرت کړای دی او هر څه چې هغو ته ورکړل شي د هغو څه اړتیا قدر هم دوی په خپل زړونو کې نه احساسوي او پر خپل ځان باندې نورو ته ترجیح ورکوي اگر که په خپل محتاج هم وي حقیقت دا دی کوم خلک چې د خپل نفس له حرص نه وژغورل شول هغوی فلاح موندونکي دي والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم او هغه کسان چې له دوی نه وروسته یعنی نورو زمانو کې راغلي دي هغه کسان چې وایي ای زمونږ ربه مونږ او زمونږ ټول هغو ورونو ته بخښنه وکړه چې له مونږ نه مخکې ایمان راوړی ده او زمونږ په زړونو کې د مؤمنانو لپاره هیڅ بغض مه اچوه ای زمونږ پروردګاره ته ډیر مهربان او رحم لرونکی ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون ته هو کسانو ته نګوري چې هغوی د منافقت کړن لار غوړه کړې ده دوی خپل کافر او اهل کتابو ورونو ته وایي که تاسو وېستل شوي نو موږ به هم له تاسو سره ووزو او تاسو په باب موږ د هیڅ خبره هیڅ کله ونه منو او کله تاسو سره جنگ وکړای شو نو موږ به تاسو مرسته وکړو خو الله شاهد دی چې دغه خلک قطعي دروغجن دي لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون که هغوی وایستل شول نو دوی به له هغو سره هیڅ کله ونه وځي او که له هغوی سره جنگ وکړای شو نو دوی به هیڅ کله د هغوی مرسته ونه کړي او که دوی د هغو مرسته وکړي هم نو د جنگ له ډګر نه به شا واړوي او بیا به له هیڅ لوري څه مرسته ونه مومي لأنتم
أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. د دوی په زړونو کې له الله نه زیاته ستاسې ویره ده ځکه چې دا داسې خلک دي چې پوهه ادراک نه لري. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. دوی به هیڅ کله پر راجمع کېدلو په سپین میدان کې ستاسې سره مقابله ونه کړي که وجنګېږي هم نو په کلابندو کلیو کې په کېناستلو یا د دیوالونو تر شا په پټېدلو. دوی په خپلو منځو کې ډېر سخت مخالف دي. تو دوی سره غونډ یو لاس ګڼي خو د دوی زړونه یو له بله بېزاره بېل شوي دي. د دوی دا حال له دې امله دی چې دوی بېعقله خلک دي. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. دوی د همغو خلکو په شان دي چې له دوی نه لږ وخت مخکې د خپلو کړو خوند څکلی دی او د دوی لپاره په آخرت کې دردناک عذاب دی. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. د دوی مثال د شیطان په څیر دی چې لومړی هغه انسان ته ووایي کافر شه او کله چې انسان کافر شي نو هغه وایي چې زه له تا نه بېزار یم زه خو الله د عالمیانو له پروردګار څخه ویریږم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. بیا د دواړو عاقبت دا کیدونکی دی چې د تل لپاره به په دوزخ کې وي او د ظالمانو همدغه جزا ده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ای مؤمنانو له الله نه ویریږئ او هر څوک دې دا وګوري چې د سبا لپاره یې څه کړي دي. له الله نه ویریدونکي اوسئ. الله په یقیني توګه ستاسې د ټولو هغو عملونو څخه باخبره دی چې تاسې یې کوئ. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. د هغو کسانو په څیر مکیږي چې الله یې هیر کړ نو الله پر هغوی د هغوی خپل ځانونه هیر کړل همدغه خلک فاسقان دي. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. دوزخ ته تلونکي او جنت ته تلونکي هیڅکله یو شان ته نشي کېدی. همدا جنت ته تلونکي په اصل کې کامیاب دي. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. که موږ دا قرآن په کوم غره باندې هم نازل کړی وای نو تا به لیدلي وو چې هغه د الله له ویرې نه په زارۍ ټیټېږي او ټوټه ټوټه کېږي. دغه مثالونه موږ خلکو ته د دې لپاره بیانوو چې هغوی پر خپل حالت غور وکړي. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله هغه ذات دی چې له هغه پرته بل معبود نشته. په پټ او ښکاره هر څه باندې پوهېدونکی همغه مهربان او رحم لرونکی دی. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
الله هغه ذات دی چې له هغه پرته کوم معبود نشته. هغه باچا دی ډیر مقدس، له سره تر پایه سلامتی، یعنی له هر عیب نه سالم، امان ورکوونکی، ساتونکی، په ټولو برلاسی، په زور د خپل حکم نافذونکی او د لویی څښتن لوی کوونکی. پاک دی الله له هغه شرک نه چې خلک یې کوي. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله هغه ذات دی چې د هستونې پلان جوړونکی او د هغه نافذونکی او د هغه سره سم صورت جوړونکی دی. د هغه ډیر غوره نمونه دي. هر څه چې په اسمانونو او ځمکه کې دي د هغه په پاکۍ سره ستاینه کوي او هغه برلاسی او د حکمت خاوند دی.